زمن ده وجري مخي تبتشا ده يريب تخين الشكولة او نن زمن ده سبلاي برابر خلق راباسي ده او زمن پا حجرة کی تزوا چاو جناب سپیکر جمع پتی ری دو ده یو ورکوٹ اغنت واده وارم چکم بلگر مکم شتا پا کی سوک داسی جینه چی مرو پلارت خطنگی عشق زد تبات کم عشق زد سبات کم مرا مون نشو برداشت کولا یارا قسم دے مون ڈر کوشش کو بس یارا تو ویٹا تا سنگے سوٹا تو وے جیا جیا خیا مچن جیا تو وے زی زی چرت روانے خربوزی تو وے رنگا رنگا بازار روانے ما بادرنگا زم جنن مړب مونږه ولې او بچي اخوارا نړشي ولې اخوا سری بچي هغه تنپ ته انډیا دا او لکه مطلب دا چې ما بیګا غول په انډیا کې کړی دا خنه جنډا سي دا باندې دي دغه ستا دعا پکړ دی درې خو په مام کړی دی په شرمونه دی وا شرمولو کبان کې وکوټا خلم ننډېره یخنی دو چې نجې کټ ګران دې کبان کې ارزانی دو حکومت د شبازی دې بټو مینن خالی دو کوټ کبان کې مناسب بیا د دې مافي خو صحیح دره توه کنه چې د انسان نه پسکی او تیز په یو ټیموزي نو دې ته کم نوم ورکې ساده ګلا دې ته خلک نوم نه ورکې کله چې د انسان تیز او پسکی په یو ټیموزي دې ته خلک وایي د بدن سکرین شاټ د یو سړی د واده شل کال شوی خو په دې شل کال کې چرته د خزي د لاس ته سالن تعریف نه وکړي او نه خزي داسې سالن پخ کړي او چې هغه تعریف قابل وو خو یو ورځ د جمعې په خطبه کې امام صاحب وی چې د خپل خزو تعریف کوي او د دې سره الله مرزا کیږي او د کور ازدواجی زندگی وسرم ډیر خایسته کیږي بس دې سړی سوچو کوچ نن بزو خامخا د خپل خزي تعریف کوم او ثواب بغټما چې څنګه دې کور ته لاړې خزي ولا سالن ناړو بس دې سړی چې اوله نونه واغستنو وای ماشا الله چې دوی منونه واغستنو وای الحمدلله زبردست ذائقه او چې درې منونه واغستنو وای د لاسونه زار شم بس خزي په کچن کې و خو دا غې د برداشت نه خبره وته بس بیلنی را واغستو رو وته را سړی په دې سرو و هو ورته وی چې شل کاله ما تاله سالن پوخ کو داغه تعریف تی نه دی کړی خو چې نن گاونډه زمون کر سالن نه و راغی د لاس نه زاره دی بس سړی هسپتال ته ویړو اوس هسپتال نه واپس راغلی دی خو د مولا په تلاش کې دی یو مولا زوی شو نو خلکو له ډوډۍ کړی و نو ټول خلک راغلي مبارکۍ ده دې کې یو چرسیم راغلی و نو ټول ورته مبارکۍ ته مولا ته وویل چې زوی دې مبارک شه بس هغه چرسی اخره کې مولا ته وایي مولا سره لږ یو ګډ تراشه خبر در سره کوم څه چې بوتلې خبرې چرسی ورته څه وایي مولا ته وایي یاره استاد وایي ما ته پته نه وایي چې تم دا کار کې به هلو پر فرحات خبرې کې او یا دلته څه پروګرام مروګرام نو هغه کې دیګونو میګونو دغه و کنه ها نو ما یې چیرې دا تاسو په سوپې دي د دې په سر اخلې یره دې څه خبره زه دغه کار ولې نه مخی خبرې کې داسې شغل خورې دي ښه یره ما ته خو چا وی دا خکر قسم ګر دی او دغه نو ما دې د وې دغه او دا چې هر چا وی دا چې غولي خولې دي خکر په لګولې در سره خسته با ها ها خبر یره ما ته خو چا دغه څه ویلې دي کنه او اته چا وی دا خو دې زم تلا کې تا ما ته دا خبرې دا چې لکه قسم ګرو شان ښکاری نو زه کوم یره جنو ما خو تاسو ډېر په طریقه خبرې وکي او څه ما چې ته ولې پوینې شو ما خو تاسو نه عزت وکړ ها دا صحیح څه نه په طریقه خبرې وکړه نه بل چا لوي نه لري صحیح شو ته د سره خبرې وکړه ها یله که اوس مونږ بل چا لوي نه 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 کړو استاد نه جاري لاس ډیر سی پد کړي انا کزنې مرور جانا نه خپل شي دا ایمان کا سب ګره دا خبرې دا سب ګورو کولار کړي په خپل کار مشر میګا هلو دا وادستا لاسه پاتې کی او ته راضي کوړو دي کیو کو بدی
بیا دا زمونږ د شیرین کور څخه راځي څوک ته ولادت له شانی نه بیا غو ځای ښه زمونږ ته پکاره کنه نو ستاسو لا سروج خو ګیږي مونږ ته پکاره زمونږه شی کار نه کوي د دې مزدور هر کال پس یو یو زوی کیږي ماشاءالله نن به یو بل زوی وشي کال وته راغی او خدا خدا کور نه رنګ راغی الو دا څه وین تاسو دې مبارک شي ډېر ډېر مهرباني خوشاله اوسه زه سید زه دو منټه کې درلم یاره زوی مې مشو او په چیپ کې را سره پیسې نشتا او دا نیک را لتن خام نه سیوا کی دا بس کیږي چوټه او چوټه دې خورا شام دا څه کار دی کنه زما بچنګیو شو زم کوړتا او خدای دې به ډېر مهرباني زما په دې ته بوته لیډه کې کنه او بیا وځه سوار اعظم صحیح ده ډېر مهرباني کین ها را ډېر مهرباني السلام علیکم صاحب وعلیکم السلام یار صاحب چوٹی مرا لرا کے او لہر سر زما وم نمبر زیو شو او یار صاحب دا تنخواہ خورا لگا سیوا کے کنا یار خودی ترا نیک بختہ منگر خپری کارخانی غمو کو ستر کارخانی غمو کو اے اے جی جی ای ای اگے منا انڈا اگے منا انڈا دے تبو برباد مکلا تے خبر کی دس مطلب شروع دی اے پلار جانا دے گلاب تر گل نازکا یو وعدہ خورا تا وکا وی زوی جانا دے گلاب تر گل نازکا یو لسکا لصبر وکا الا کدا سے خدمت تی لو د ډایناسور تیل به ملو شي مسلمانه مشال آل کې ولاړم سګاپ مری او بند کا السلام علیکم وعلیکم السلام جی تاسو غمنجن ما منه یا خلکو رچ چیلنجونه ورکوي خان بابا سره چی خان بابا سره چی چیلنجونه کوم ځای ما بالکل نه مارا او ول سوې سره علم مقابله لره نشي اے مسلمانانو چیلنج کې او د څه کارو کا ځان سره د بوتلې مشال آل مې وسا دا څه لپاره الته ځکه نو والو غري کنه نو بری بوت ځان غوړ را غوړ کې بیا خدای رو ډېر کمیره بچي او هو ساګ ډېر ډېر فخا حکیم صاحب بچي مې نه کیږي یا بچي سره واده سره ټیم شو حکیم صاحب واده خو ملانه نه کړی بچي چې واده نه نه کړی په وچه باندې څنګه بچي راوړي جی جی یو یو دبل ال دبل ال ول ول والمنسوتا والمنسوتا ته خو دې تبو برباد مکلا ته خبرې کې دا څه مطلب شو را دي هغه سره دی ول غواړي الګا هغه سره ونی شي یې لګا نه پیسه بچي دا سره تخکل جوړ دی اتل شوي او دا دی بیا بیل جما خو لا بل کار لا بخاری کو نن تا په کلاس کې غجنې تم نه کتلو دا جی زابط کال غو مې هغه تا کتل نو زه غو پیل شوم اے بچو دا یخ موسم دی کنه د چیو پراټې ته مې ډیر زیات پلو شوې دي څوک به سبب ونه غړي چې پراټې باندې وخوري استاد جی شیطان نه تا وای چې کور تلاش او چې پراټې راوړه اله بچې نه پیسا کلمی مسپور سپور کیږي ورشه شابه زر پراټې او چې راوړه خبر چو نندن یو آسان سوال کوما دارا تو ہوا ہے چھ پا اس کی او پا آتی کی اسے پا رکھ دے استاجی دا اس لکے شاہتا ہے او دا آتی او مخی تای یار سڑی ارزی کی خطو نے لکھی یار وانا کرو رو جانا تراش مالا دے اسی لکھ لی دی زر سوکیم تخاری خود دے اسی لکھ لی دی ہلو استاجی اگا پا کول لی سکو یار مړ نه پیسې هغه قران چا پټکړې دي او نو څوب شه نه پیسې هغه ته ما پټکړې دي او استاد یې هغه د رحمت پټکړې دي یو لکه احمد نو تا په کول سکول استاد یې ما ته لې ملي دا بوتل نو هغه ته مې پسار کړو یا بچو دا یخ موسم دی کنه د چیو پراټې ته مې ډیر زیات پلو شوې دي څوک به سبب ونه غړي چې پراټې باندې وخوري استاد جی شیطان نہ توئی چکور تلاش او چه پراٹھا راوڑا الی بچی نے پیسا کلمی مسپور سپور کی ور شش بزر پراٹھا چه راوڑا حضور دیر شری پنسار نیما زدا شیطان نہ منا خبر چون نن نے آسان سوال کوما
دره ته وای چې په اس کې او په اتی کې څه فرق دی استاد جی د اس لکه شاته او د اتی هغه مخې ته تاسو ما ډېر خوږ یار دی ډېر خوږ یار مې ولا رړه مې وسره خوري کی مړه ننګونی را باندې کړی دی ورور ولی را سره کړی دا مړه هو زبر ته کمی کمی دی یادو موري مالا میړو وی لري ته میړه باندې ته کېته خو خسته دي نه استاد پر اوس خسته لګ د کم دي نه راولو موري شین خر دی وی خو چې میړه وی ایک دو نه دو نه وای بیا ایک دو نه دو نه ها دمه دمه چارو سمرا سمرا چارو دمه نه نه بیا وای ایک دو نه دو نه ایک دو نه دو نه ها دمه ها دمرا دمرا چار نه دو دو نه چار ها بیا وای ایک دو نه دو نه ایک دو نه دو نه ها دو بی دو بی وانه بیا یو الگ د خپل بوډا نکنه تپوسو کو وای بابا په خوا بتا سو څنګه وخت دی راو انټرنیټ نو جاز نو ټي وي نو موبایل فون نو فلم نو ډرامه نو کمپیوټر نو ای سی نو بس دی نکای روغون ته چشمه لری کړی ورته وی بچی څنګه چې اوس تاسو وخت دی راوی دین نشته اسلام نشته منز نشته روزه نشته ادب نشته تمیز نشته احترام نشته شرم نشته حیا نشته شفقت نشته خو بس فرق صرف داو چې موږ د دنیا نه به خبرو او تاسو د دین نه به خبره اې